په مدینه کې می جانان دې په مونګران دې په نبیانو کې سلطان دې په مونګران دې په نبی نه پیغمبر نشرات دا نبی اخر زمان دې په مونګران دې هر یو سیس باور تخپل شو ګویانا دانیاز بند پاک سبحان دے پا مونگران دے سلور کتاب آسمانی دی نازل شوی پدوی نازل کتاب قرآن دے پا مونگران دے بزر من کوي سکون ورزم خالقنا زما دغه ورمان دے پا مونگران دے او د حارث بئی ہمیں صفت لکما زمون جان دے قدردان دے پمونگران دے حارث بئی ہمیں صفت لکما زمون جان دے قدردان دے پمونگران دے